په وطن هر سړی دردیږي، سړی خو یو ځلې مړ کېږي، خو په خپل کام دې قربانیږي. ښځه په هر سړي کونډېږي، سړی هغه دی چې پرې خاوره کونډه شي نه. زما ارمانه خدای دې جوړ کړه، رنځور جانانه خدای دې جوړ کړه، مرم بلتانه خدای دې جوړ کړه، افغانستانه خدای دې جوړ کړه چې هر پښتون درته پرانستی تڼی ځینه. په یار مې سخت نه لورېږي، خو په خپل کام مې زړه بدېږي. کالالی مري که بندي کېږي، که تور اوربل مې میراتېږي. په وطن جنګ دی جانان نه ایسارومه. کام کې بېننګه خلک کم شه، زمونږ د دښمن په کور ماتم شه. د پښتنو دښمنه سم شه، په تا مې بیا خلګی قسم شه. په وطن ننګو تا په کور کول خوبونه، د ګلو خار یې بختوره، خدای خو دې مه کړه د نظره. زما زړګی زما ځیګره، ځکه ښایسته یې پېښوره، چې له کابله مرور درته راځي نه. په جار نارې د لروبر کړه، یو کابل جان بل پېښور کړه. ځان انقلاب ته برابر کړه، ته د منظور خولۍ په سر کړه. زما به ملي بیرغ په سر وي در بشمه. د ګیلمن وزیر جانانه، زخمی زخمی وزیرستانه. نور شي آزاد له دې بلانه، را جوړ شي لوی افغانستانه. چې روژامات مو د کابل په اذان شي نه. خیر اوس که بد شي او که ښه شي، د کام په ننګ دی هر څه وشي. څوک د قیدیان شي، څوک د مړه شي، رهبره وار د خطا نه شي. تر شا د پیغلې پښتنې ولاړې دي نه. که کلک پښتون شوې کلک افغان شوې، د پښتنو سره روان شوې، نو زما ځان زما جانان شوې. که د وطن په نوم قربان شوې، په تار د زلفو به کفن درته ګنډمه. هغه خپلواک ژوند مو ګنډیر شو، په وطن بیا مغل چاپیر شو. د پلار نیکه تاریخ مو هیر شو، وار د نجیب د پګړی تیر شو. نور پکیاوال د پګړی نه پسروینه. زما جانانه خفا نشئ، زمونږ ګلستانه خفا نشئ. لزانه ګرانه خفا نشئ، وزیرستانه خفا نشئ. د میرزالي بابا بچیان به دې ګټي نه. لستنې ووتلې تاره، په ملامات شوې بې چناره. څومره مې وکړې انتظاره، ته چې راځې له کندهاره. زه به چمن ته له چمبیل سره درځمه. دا مې یقین دا مې ایمان دی، هدف مې لوی افغانستان دی. زما ترې سر او مال قربان دی، یار له کابله را روان دی. ما په ترخم ورته نیولي دي ګلونه. په پښتو جنگ دی پاتې نشئ، قومي غورځنګ دی پاتې نشئ. ژوند مو بدرنګ دی پاتې نشئ، په وطن ننګ دی پاتې نشئ. زغملی نشم د همزولو پیغورونه. زما استاد ترمنځ خنډ دی، ځکه د دواړو ژوندون شنډ دی. زړه مې د تورو وینو ډنډ دی، وزه د کرښه د ډیورنډ دی. سره ننګي دی لروبر افغانان دینه.